نظام ذبی و د ټول یارانو دوستانو نه مننه والله بیگ لب دا لوبه وګټم که نه دوستانو ټول عزیزي ایجے ورور ته زړونه واچوئ والله قربان موشم ایجے والله ستا په موجودۍ کې په قرآن کې څوک ډېر تا وچ ډېر قربان دي شم ما کوه زما نیا ته اوس مې سچ کې چاته کې मलेगा मलेगा चाहते तस्वीर मलेगा निकल दलता नास्ते वल्ला टूल दगा सी सुनना वर था वाचे वल्ला द सुनो काबिल दे कुर्बान दिशम स्नाइप तब गोरे दिसन की स्नाइप हुकी सही था सिर्फ کال ته یو لک سنایپ وشي مونږ ته لږ وربره شو نشي ګټلی والله د ټول یارانو دوستانو نه مننه قربان شو افغان لبي ګرو ټول یو ځای دغسې سنایپ ته صرف ګورئ دغسې زړونه ورته واچوئ ایم په چانس وګټو ګفټر دغه شلی کړي سنایپ ته ګورئ صحیح ده سنایپ ته ए जे ब्रो स्नैप तो गोरा नीचे स्नैप हुकी टूल जाओ जे सही था स्नैप तो सिर्फ गोरी काल तो स्कोर रहो को जे स्नैप तो गोरे लव यू ब्रो वल्ला पर टिकटॉक की दिनों कापी दे चे सोख दे ना मनी ځان ته لینده کش کوي ادې په چانس وګټلو بیا هم سنیف وشو دوستانو ما ویل چې سوختي پاتې کوم په قرآن شریف کې بلو سره پلیم کوم صحیح ده والله بیگ لف او بیگ ریسپیکټ فوی جے لو یو برو نظام قربان دې شم موټر والا لو یو برو تور تصویر والا جینکو قربان مو شم Everyone. Love you, bro. Vale. Big love. Vale, vale, vale. Yes. Okay. Big love, big respect. I'm coming now. I'm coming to you. Azar, azar. AJ, wallah, big love, big respect. ایجے قربان دی شمرو والله بیگ لو بیگ ریسپیکٹ السلام علیکم ولی جانا څنګه ولی والله شکر دے ستادو اگانی دی ټو دی جی السلام سره مسیخه السلام علیکم خیر جو علیکم جو تکړه اے ولی یو کار کو به دی گیم کې لک ټایم سړی ته ورکاو ته زر زر سٹارټ کې قسم کې چاته وخت ورکه سلامونه سلامونه ولی و علیکم السلام سرور خیر خیرات اج څنګه جوړ په خیر خیر افغان سلام شکر جوړ په خیر خیر انشاءالله وسلم د قبل غم سیو ټایم نو ورکې سړی د زر زر سٹارټ را سٹارټ کې او د گلوبس چې دی کنه همیشه د الکانو ته وس بدیر سکندو کې ډبل کې لګوي دا و سم وختي و لګیدا ډیر نه وخت و لګو لګا ډیر نه وخت حالت بس ټول گیم خراب سو نه دا هغه بل گیم کې مونږه سوختي کنټرول یې نه کنه به غیر د گلوبس به مو چې نه کنټرول یې نه بل غیر ډوړه و لګو نه کاری دا هاي شابه ټول کار هغه خراب ډوړه کې تا نه کاری چې و شولته جی ستا خبره صحیح دی کی سړی و خیریږي والله چې و خیر شو قربان دي شم برو والله په کلب دی دا چې ما نه دا ولا نیږي په ما پټاکا وکړه واجی لري دوی باز ما ستا په نیک نه دي هغه دومره په خارو خلکو ته تصویران لګل په لیفون نه خلکو ته کول والله هغه د سره یو کس دا ډیر خطرناک سنایپ کی ملګه ورانه ولی خطرناک هغه داس په 0 سکند کې سنایپ وهي
होटल वाला ڈبل پکوران میں سو یونیورس سے گر زیدہ یونیورس نہ پیدا کیا بے غیرت انو دماغ سنگل گیم لگس اے جی تے کم یو گفٹ ولی کنا کم گفٹ چلو وش تو گھٹ اول یو سے یو ولا غین بعد اگے کم بھی ولا گلوز کی اب سے نور پہ پیگم خود دلتا شو اگر دیگه نه دماغ میشه دقیقا لاست 30 سیکنز دقیقا نه دی دبل سراسی که تایم زیادی 30 سیکنز که دی لگیشه 30 که لگی دیر زور اوور گیم برابری که ستا گیپت چیده گلفز که اونه لگی رو تاو که گلفز که اونه لگی گلفز اونه لگی خود آل دا لیڈ سو مزو یونورس فکر زیدم یونورس رانه او رکو ولی اگر بزر کم دیر سخت تیزی لایو میگن کور که گلفز که یو گیم سے ختم سی منس کی یو نیم منٹ یو بریک کوا لگ زر تعلیم ور کوا خلق زر گپ شپ لگاو نو خل منتم ٹائم ملاوی گی او غت زر زر سے سٹارٹ سی منتم ٹائم ملاوی گی گپ نا بس دیکھی نکی کی دا سنیپر کو کھلتا ٹائمر ہی ولا گو اس تے بیا کو مرم سو مسر گلاب نو کدا گلاب زو بدی اخری کدا کم سے کم ملین تر اسے دو یو زر اللہ صرف ڈبل کیو ڈبل کی میں ولا گو لو خواری کی زمان اس نے لگے دا او تا چکل اولا ضرورا اخری 30 سیکنڈو کی دیر سیکنڈو کی ہمیشہ لگا ہو کوئی سوال ماں ڈبل کی لگا ہو لے ہو ڈبل کی نا اخیرہ کی بکاری دی میں چونکہ بردی چونکہ اخیرہ کی زور لگے ماں چھے ہمیشہ گیم کرے زمان بوسٹر کی نہ لگی گی آپ سے کوشش کن بوسٹر کی نہ لگی گی کمبو وہا لگی گی وڑکے وڑکے ہو ہو نا سرش مطمئن والا گو والا ہم سے ہوئے کمبو ہوئے یو پدری تزیش ہے نا سرش مطمئن جی ماں سے دو گلفز چا بے پکار چی ڈبل کیوں لگے چی نہیں مطمئن یو پکار خیر تا ہو ساتھی زه خصو بیا هم گیم خصو هم گیم سوختی بسیلان دارو ملک سوختی والا بس یو کار کوای نیم تا سر باید